کال تا مسافر دی او دین تا پوس کو چې میلې والے کې دای سو وای را دای دې ګورو چې دای سو وای را دای دا زمو رو تا ور دو ګورو چې دای سو وای حاجی تاسو میلې والے کې څه وای اور یار جی السلام علیکم کو نو مکه چې کما کته دې نو تا ولا سلام سلام پر دا کاکا سے شروع دی ان شاء الله 8 تاریخ باندې نو بس دا میلا شروع زنگو را زنگو خوبی گرده بسید.